کله داسې وشي چې سړی د منځه نه راوځي او د یو ګناه اراده وکړي چې پلانی کار به کوم یې هغې له زما کار د ګناه نو د دې سړي دا مونځ به صحیح او که نه؟ جواب د دې مسلې هغه دا چې د مانځه شروط، ارکان، واجبات دا هر څه په صحیح طریقه وشي نو مونځ صحیح دی. خو دلته دا خبره یاده کوي چې کله مونځ د سړي په زړه باندې اثر نه کوي که نه، او دا سړی د ګناهونو نه منع نه کړي او په ده کې دینداري را نه شي، نو پوه شي چې دې مانځه کې لازم څه نه څه کمی شته. ځکه چې قرآن کې الله سورة العنکبوت کې واقم الصلاة ان الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنکر، مونځ کوه، مونځ سړی منع کوي د فحاشۍ نه او د ناروا کارونو نه. او دا سړی چې منع نه شو د ناروا کارونو نو دې به دا مطلب نه چې د الله په دې خبره کې شک دی. د الله په خبره کې شک نشتی، بیا شک د ده په دې مانځه کې دی. مونځ خو سړی د ګناهونو نه منع کوي او دی منع نه کړو، نو دا مونځ هغه مونځ نه دی کوم مونځ چې سړی د ګناهونو نه منع کوي، او هغه مونځ چې هغه خالص د الله دپاره او د پیغمبر په طریقه وي، او یو سړی د الله دپاره مونځ کوي، الله ته نږدې کېدو دپاره عبادت یې ګڼي چې دا الله په ما باندې لازم کړي دي، زه به یې کوم الله سره جرګه په مینه محبت یې کوي. دغه مونځونه دي چې هغه انسان د ګناهونو نه بندوي. او چې کله دې مونځونه کول او سره د هغې دې مونځونو ستا په زړه اثر نه کوو که نه، نو پوه شي چې ستا په مانځه کې چل دی. اوس یو سړی د جومات نه راوځي او په دروازه کې د یو ګناه سوچ کوي، یعنې پلانی کار به کوم یا هلته ځم یا دلته ځم، هغه کار د ګناه دی. نو ستاسو اندازه ولګوئ چې د دروازې نه دننه چې ده کوم مونځ وکړو هغه به څه حال، هغه مونځ دومره په ده باندې اثر ونه کړو چې دی ځان یو ګینټې دپاره کنټرول کړي، یو نیمې ګینټې دپاره، یو ورځې دپاره نه، چې څنګه راووتو د جومات نه نو دی سوچ د ګناه کوي چې ګناه به کوم. نو دا خبره یاده کوي چې مسلمان له اوس ډېرو سوال کړی چې دا مونځ به صحیح و که نه. سوال دا پکار و چې دې مونځ زما په زړه اثر ولې ونه کړو چې زه یې د ګناهونو نه منع کړی، دا سوال پکار و. نه زه هر قسمه ګناه کوم خو چې دا مونځ به زما صحیح و که نه، نو زه درته وایم چې په مانځه کې دې کمی دی، ځکه هر قسمه ګناه کې که موږ دا وایو چې نه مونځ دې بلکل د الف نه د یا پورې ښه صحیح دی، ذره برابر کمی پکې نشتي، نو بیا خو والعیاذ بالله د الله په خبره کې به کمی او هغه کېدی نه شي. الله وایي چې مونځ سړی د فحاشۍ نه ګناهونو نه منع کوي، او دا سړی منع نه کو، او ته ورته وایي چې مونځ دې بلکل برابر دی د الف نه د یا پورې ښه صحیح دی، هېڅ کمی پکې نشتي، داسې خو نشي کېدی. که کېدی شي نه نشي کېدی. نو مانځه کې کمی دی ځکه د سړي په ایمان کې کمی دی، او ځکه وله د مانځه په زړه باندې اثر نه دی کړی. سوال دا پکار دی چې الله به دا مونځ چې زما په زړه اثر نه کوي دا به الله زما نه قبول کړي او که نه، او وجه د دې څه ده، او زه څه وکړم چې زه د ګناهونو نه بند شم. د دې نه مناسب سوال دغه سوال ده کوم چې ما ذکر کړو. مونځ یو سړی وکړو، ارکان واجبات یې پوره دي، راووتو مونځ خو صحیح دی، خو سوچ دې خبره کې وکړه چې اخر دا مونځ ستا په زړه ولې اثر نه کوي. لازم څه نه څه چل خو به یې که نه، څه نه څه چل خو شتي چې دا سړی د ګناهونو نه بندي. نو سوال اصل کې هغه دا پکار دی.